شمیم خان کټوازی پکتیکا ولایت ته ورسید. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکۍ ادارې رئیس شمیم خان کټوازی نن د یوه رسمي سفر پر مهال پکتیکا ولایت ته ورسیده. نوموړی داسې مهال یاد ولایت ته ځي چې له تېرو څو ورځو راهیسې په دغه ولایت کې هم جګړې زور اخیستی. پاکستان په خیبر پښتونخوا کې د ملایانو مذهبي مشرانو د معاشونو لپاره 18 میلیونه ډالر ځانګړي کړي. پاکستان حکومت ویلي دوی په دې سیمه کې د شاوخوا 200 ملایانو مذهبي مشرانو لپاره دغه پیسې ځانګړي کړي دي چې دوی یو کال معاشونه به ترې ورکول کیږي. د پاکستان حکومت وایي چې په دې توګه غواړي د ملایانو مذهبي مشرانو مالي ملاتړ وکړي او پاکستان حکومت داسې مهال دغه اقدام کوي چې ډیر پاکستاني ملایان په افغانستان کې د جګړې ملاتړي بلل کیږي او افغان چارواکي په دې باور دي چې ډیر دغه ملایان د پاکستان له استخباراتو سره مستقیم اړیکه لري او د مذهب تر بیرغ لاندې د پاکستان حکومت پلانونه عملي کوي. د عدلیې وزیر ویلي ټولو رسنیو غواړي چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو قربانیانو ته د شهید کلمه وکاروي. امریکایي عسکر وځي خو ستر بایلونکی هند دی. پاکستان وایي له افغانستانه د بهرنۍ ځواکونو د وتلو په درشل کې هند تر ټولو ستر بایلونکی دی. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان په خپله یوه ته مرکه کې ویلي چې د بهرنۍ ځواکونو تر وتلو وروسته وضعیت په ټوله سیمه کې ترینګلی کېدو پر لور روان دی او ویلي په دې منځ کې تر ټولو ستر بایلونکی هند دی ځکه په افغانستان کې میلیونه ډالر پانګونه وکړه او اوس هم دغه هېواد له خطر سره مخ دی. عمران خان یو ځل بیا ویلي دوی د افغانستان په اړه پر خپل دریځ ولاړ دي او هغه دا چې دلته شته ستونزې نظامي حل نه لري او دواړه لوري باید خبرو ته ادامه ورکړي. قدرمن اورېدونکو د نورو تازه خبرونو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.